قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. او بس شروع شد. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. دو مستدن سنگ دی جنرل کانسلر ڈاکٹر نورشیر جنرل کانسلر ممتاز کسان کانسلر امیون یو دا سیکرٹری سیبا په دې مسله کې موږ نن وګڼ شوي یو چې د موږ د کلي دوه درینه مسله وه چې موږ به که د برت سرټیفیکیټ وو که د ډیت سرټیفیکیټ وو که نیکونما وه که هر څه به ونو موږ به سپین خوب ته او یعنې سپین خوب ته به تللو هلته کې به که نه موږ دوه سیزونه کلیر کولو. الحمدلله نن الله تعالی دغه مستر کرم دی چې دا سیز د موږ د ممبرانو خاص کرکې د ما د مشري خو د ما ده خو که نه ما سره چې که کوم ممبران دي دې په تعاون سره دا ټول خبرې که نه او دلته کې رولې نن نه بعد هېڅوک به که نه ما سپین خوب ته سې ما که نه چېرته بل طرف ته سې بس دې ځای ته خپل ویلیج کونسل ته روسې چې چا برت سرټیفیکیټ وي ډیت سرټیفیکیټ وي نیکونما وي بلته که نه دا به تاسې ته په دې ځای کې پرنټ وځي او دې ځای کې به تاسې ته ملوېږي او پس وسرا به وو که نه وسرا وسرا به موږ خپل کوششونه کوو چې که نه موږ چې څنګه نور سهولتونه دي د کلي نورې څه مسالې دي که نه موږ حال کړو او د کلي کې اتفاق راولو کوشش به موږ خپل دا موږ 100% دا کوه دی چې که نه موږ خپل کلي اعتماد بحال کړو او بس دغه دغه خبرې په دا ډېرو باندې بس که نه وغه کوي او بس نور به وسره وسره بیا د وخت سره به خبرې کوو د دې نه بعد به که ډاکټر نورشیر صاحب چې یې نو بس هغه ووایي هغه ته بس خاص ته چې هغه پورته شي وخت پټه غواړو جزاک الله ته حساب دی نو بس وکړه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو نن ډېره د پښې خبره ده چې دا موږ دا زړه مطلبه چې ډېر وخت نه روانه وه پس یوازې ملتوي وه نه شوه کېدی او نن خاص هغې ابتدا کېږي نو که رب ته منظوره وي نو موږ د کلي د وړې وړې خبرې لکه بل سرټیفیکیټ چې د کارنامه شي داسې نورې د هغې سلسله کې به تاسې سپین خوک یا بل زیاته داسې دلته به روسې انشاءالله تاسو ته به په ټیر مودې داسې بلوېږي دې نه علاوه که نور داسې سهولتونه وي چې هغې موږ په دې هغه کې وي د موږ ویلیج کونسل دا اختیار کې وي نو هغه به موږ د کلي ضرور وو خو بس خبره هغه چې هېواد ده که هر طرف ته یې بوځو خو دغه سیز موږ ته کلي ته راغلو او په هغې باندې موږ ډېر خوشحالو او بس تاسې ډېره ډېره مننه چې موږ د هغه ته راغلې میټینګ ته راغلې دا کوم ملګري چې موږ ورسره کونسلران نه دي دا هم راغلې د هغو ډېره مننه. بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. زه په دې لکه د خوشحالۍ مقام دا سره ده چې څه ټول کریډیټ کړي سیکرټري صاحب ته چیرمین صاحب ته ممبرانو ته نورو کلي مشرانو ته چې کوم تعاون وخوسته ورکوم سا چې دې کې ویلیج کونسل مژ اول کوټلی شولو سا او بیا دو سیسټم مژ آنلاین سیسټم دی ویلیج کوټلی ته روړو سا دینا دیکھ لی کی لکا دو دم رس سہولات نو دسرا دو خلق بلوڑ لوا اس کی خوف تا کل وہ سیکرٹری نو کل وہ سوک نو اگے برول وہ پس برول وہ غصہ بو اگا بو دسا
شکایتونه به کول سیر دیزه کې نشته سره نو مش دو ټول ټول شو دو میټینګ مو کړلو چیرې مشته دو سیستم دیزه کې بحال شي سره نو په هغه ټول کړه زده خپل سیکرټری صاحب ته چیرمن صاحب ته ممبرون ته ورکوم از چې دو متفق شو په دې فیصله باندې او لوړو دو شاید دې ته راول وسه او ان او دې کې چې کم دې سره څنګه چې دې عوامو ته کم سہولت راغلو سره نو ان شاء الله بھرپور نور هم چې موږ نه سکی زرا کو بو زرا خپل تا نو بس تو شکریہ سره جو کم را جزاک اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زخو خپل کوم تا پہلا مورکی ور کوم دی یا سسٹم ورا کے چې مشتا دی ان دو سسٹم دی نار سسٹم چې کوم دی تر ور سه دو دوی ګوډا چیرمن سر او سیکرټری سر اور کمیر کمیر نوشیر سے اور جنرل کوسلر ممتاز مولا پتی آگا بنے ڈر کوشش آگا بنے مولا دی ایک لیتا دو سسٹم یعنی را وستلو نو زخو نور سنے ہم انشاءاللہ تو سے نور چیئرمن سے خبری ہو کرے اور پلس ڈاکٹر سے خبری ہو کے ممتاز بھائی خبری ہو علیکم السلام وہ لہٰذا بیا یو در کری کم ورکی بے کم جزاک اللہ او یا به سټرینو یا به جالتا ورستو بجلی پرابلم بو او بل خاص کر داسې زرنه چې هغه په کور کې د څوک نرینا بو نو نو دا یو سرټیفیکټ چې راولا هغه تقریبا دا سرټیفیکټ دوه میاشتې درې میاشتې لګې ده ځکه چې چاته به نو کولا او هغه ځای ته بلوړو هغه ځای نه به سرټیفیکټ حاصل ولو نو دا کې دی واجه مې چیرمن سه بو ممبرون سه بو نو خپل کوشش او تعاون سره موږ دا سیستم دلته راوړو ان شاء الله نن دا پاس په هاري سرټیفیکټ برث میرج او ڈیتھ سرٹیفکیٹ بدل تک میں لگی جی او مطلب اسون کیا رولا او کلی دی پر او نور خون چھ کلی کس میرے زبان چھ دا منگل او زب ان شاء اللہ تے منگل جمعرات او جمعہ پر زبن شاء اللہ تے ازرو ما چا چھ سا خون پرابلم می نو اینی ٹائم رکھ لائے شے فرس کرچا دیر ضروری کولی نو آغا دے دے گے رزنے جلوا خون مصرہ کونٹیک کولی شے زبان رکھ لائے شے او بل چھ کم دا کلی کی دا سنور خون مسئلہ شتا وڑی وڑی لکا مخ په لخواهش ته چې د کلی د میډل سکول شو کوم دانو دی پسې له کوم کوشش وشي او های سکول تاسو په کلی کې یو مطلب د های سکول دی پسې د های سکول افتي ته هم چې وشي تاسو یې جزاک الله الحمدلله انن نبات شوب بو کلا سپین خو کې ابل دیتا د کوغونو برث سرټیفیکټ میرج سرٹیفکیٹ اور ڈیتھ سرٹیفکیٹ پدی پسی وہ اگت نسی اسپن خوب تھا دو وہ پدی دیکھے پاکپل کری کے پاکپل وی سی کے وہ دو سی جونا کی جی زب اس دے اکپل اگت پر اگت بوت اگت لما افتتاح قوما وہ کوغاز بو ساغل تک رو جی الحمدللہ دې چې کوم شین دي زورو بس اوس کلی ترولو او تاسو ګورې موسره چیرمن سه به دې په تاوکا سیکرټری سه بم نوسته یې موږ سو دېر دم نوسته نو نور که سونم نوستي پکې دا دې ابتدا وشو او دوه تاسو ته وشه یو له ژوند دی اسی یې کیمرې په سترګه باندې دې ابتدا وشو لا مستو سبوداری او سہولات اوس په دې کې ملوي چې من خوښ ته تلنه نشته او دې نمک کې چې کوم ریکارډینګ وشو اته سي موسره وګوره او مخ کې شعر کې جن ټولو کسونو ته ورسی وہ دن پیدا سے لے کے ڈیرا میرے وہ نہیں السلام علیکم